study. السلام علیکم سټوډنټس نن زمونږ ټاپک دی کیمستري کې دی او زیات تر وړو چې موږ تر کیمستري شروع کړو 9th کلاس ته نو موږ کیمستري د اولنی چپټر نه چې دی شروعات کوو صحیح شو اولنی چپټر کې دونه څه نشته خاص بس هغه ډیفینیشن دی او بیسک دی صحیح شو یونټ نمبر 1 دی فنډامنټل اف کیمستري فنډامنټل اف کیمستري کې موږ کم دغه چې انټروډکشن دی ابو وایو بلکې انټروډکشن ډېر آسان دی مسلم پیریډز بیا په دې کې راځي صحیح شو موږ به ډایرکټ شروع کوو د کیمستري د ډیفینیشن نه او د برانچز نه صحیح شو ښه دې ځای ته غوږ کېدی ښه کیمستري از a branch of physical science. It includes the study of material and substance of the world in which we live. صحیح شو کیمستري چې د زموږ سره برانچ دی د فزیکل ساينس فزیکل ساينس نه مطلب سره د فزیکل ساينس نه دا مطلب دی کنه چې هغه فزیکلی ایگزیست کیږي مطلب دا غي یو شیپی دا غي خپل لایفي دا غي خپل کافی لایف ټایمي او دا غي خپل ماسي مطلب یو قسمه میټر دی صحیح شو میټر موږ ډیفینیشن دا کو چې اکوپاید سپیس اینڈ هیوینګ ماس صحیح شو ماسي او زینیسي سپیس اکوپای کوي صحیح شو اٹ انکلوڈ the study of material substance of the world in which we live په دې کې څه شامل دي هر هغه میټیریل چې پای کې هغه موږ په دنیا کې استعمالو او په دنیا کې پی اوسېږو بس سمپل دا داسې پیپر لچ یادوي که نو کوېسچن به څنګه یادوي کوېسچن به داسې یادوي چې لاول به ډیفینیشن شي د ډیفینیشن نه پس که ته پکې شارټ کوېسچن چې ته ورته لږ غونده کې ایکسپلینیشن ولیکه که لنګ کوېسچن بیا به ډېر ایکسپلینیشن لیکي بیا به هغې کې نور ټاپکونه سیوه ورکړي هغه به درته انشاءالله را روانو ویډیوګانو کې وکړم صحیح شو chemistry deal with the composition structure and properties of matter the changes occurring in matter and the laws and principle under which these changes occur ګوره chemistry definition دی دا نه دی دا chemistry definition دی چې the branch of physical science which deal with the study of composition structure properties of matter and the changes occurring in matter د simple definition دی ښه definition به همیشه د بوک یادوئ د بوک نه آوټ یا د پلان کې نوټس فلا نوټس دا نوټسونه د دې ډیفینیشن مه یادوئ د دې نه تاسو صرف یو ځانه پوینټ دغه راغستی شئ مطلب په یو سوال کې په یو کوېسچن کې ستانه څونه تپوسونه کړي په هغې کې چې خلک ځانه جدا جدا ټاپکس جوړئ نوټس نه صرف تاسو هغه اغستی شئ تاسو د نوټس نه دا لاینز نشئ اغستی دا لاینز چې دی دا ډېر افیکټیو وي په ایګزام کې په نیز د نوټس د هغې نه نو کیمستري ډیفینیشن chemistry is the branch of physical science which deal with the composition structure properties of matter the changes occurring in matter بس that's it دغه پوره دی بس کمپوزیشن څه ته وایي کمپوزیشن موږ ته دا وایي که نه کمپوزیشن مطلب دا دی چې دا شی جوړ شوی دی د څه نه جوړ شوی دی د څه نه جوړ شوی دی آیا دا میټر داسې جوړ شوی دی داسې جوړ شوی دی د څه نه جوړ شوی د څه شي نه دی د دې بیسک میټیریل څه دی لکه اوس موږ وایو پین که نه پین د پین بیسک میټیریل څه دی د پین بیسک میټیریل چې دی پلاسټیک دی صحیح شو انک دی نو دغسې کمپوزیشن مطلب چې دی د څه نه جوړ شوی دی سټرکچر مطلب چې د شکل څنګه دی پین دی که نه د پین شکل څنګه دی پین اگزامپل ځکه در کوم چې دا ډېر سمپل دی پراپرټیز اف میټر چې دا کوم میټر چې جوړ شوی دی دا پین چې کوم جوړ شو د دې خصوصیات سری مونږ په لیکلو هم کولی شو او صحیح شو د چینجز اکرینګ ان میټر او په دې میټر کې د وخت سره څنګه چینجز راځي صحیح شو نو د کیمستري ډیفینیشن یو پیر بیا غوږ کېدی چې د برانچ اف کیمستري the branch of physical science which deal with the study of composition, structure, properties of matter and the changes occurring in matter is called chemistry. The branch of science, the branch of physical science which deals with the study of composition, structure, properties of matter and the changes occurring in matter is called chemistry. بس دغه simple definition دی ښه نور داسې په اوږدو مه یادوئ فایده ترې نه ښه
برانچز اف کیمستري دولته تاسو په دې او دغه کې لیکل برانچز اف کیمستري ته وښی په اولنی لاین کې تاسو لیکل چې د کیمستري چې دا کنه دا ډیر یو ویسټ مطلب ډیر وسیع ده کیمستري نه د دې فیلډ چې د ډیر وسیع ده د ډیر شی برانچ دی او ډیر شی مطلب دا ډیر غټه ده نو دوی د دې د وجې کیمستري والا لګېدلی د دوی چې کوم خپل دغه دی دای دغه ته ډیوایډ کړلی خپل برانچز ته ډیوایډ کړلی صحیح شو پای کې دا ټول برانچز به اوس مونږ ان شاء الله وایو بالکل اسانه ډیفینیشن درته کوم هم به دغه څه ډیفینیشن خو دې کې چې کوم دا کم دغه ورډز دي کنه دا ګران کم ورډز چې دي دا د صرف ریموو کوم نور چې تاسو ډیفینیشن لیکئ هیڅ فرق نه کوي دا تاسو اوس 8-9 کلاس ته شوي فزیکس کیمستري بایو ته شوي په دې کې اوس تاسو خپل مرزي چې تاسو څنګه ډیفینیشن لیکئ خو د بوک ته لیکل نه دي دغه به یادوئ دا بس تاسو خپل ډیفینیشن دا بوک نه دا خپل کوي دا ډیفینیشن خپل کوي صحیح شو ښه مونږ د اولنی برانچ له راځو چې د برانچ کې مونږ ته سوي صحیح شو دا به green ٹھیک ہے concerned with the relationship between the physical properties of substance along with the chemical changes in them د مونږ ته دا وایي کنه فزیکل کیمستري کې مونږ ته دا وایي اولې ځان په پښتو ته وښیي بیا که تاسو ځان نوٹ کوئ دا ډیفینیشن نوٹ کولی هم شي concerned with the relationship between the physical properties of substance along with the chemical changes in them دو دا وایي کنه چې په فزیکل کیمستري چې کومه ده په دې کې مونږ سټډي کوو د فزیکل پراپرټي او د کیمیکل پراپرټي په منځ کې څه ریلیشنشپ دی او چې په دې فزیکل پراپرټیز کې کم چینجز راځي د هغې د لاسه په کیمیکل پراپرټیز کې کم دغه راځي فزیکل پراپرټیز مطلب دا دی که نه چې دا مخامخ څنګه ښکاري د دې اپیرنس څنګه دی سالډ دی که لیکوډ دی که ګیس دی دې ته فزیکل پراپرټیز وایي کیمیکل پراپرټیز کیمیکل چینجز یا کیمیکل پراپرټیز کیمیکل پراپرټیز موږ دې ته وایو چې دا ریاکشن څنګه کوي د ریاکټیو دی کنه دی د دې پی ایچ څنګه دی صحیح شو اسیډیټي بیسیډیټي مونږ وایو صحیح شو دې کې دقه وایو مونږ نو فزیکل کیمستري simple definition the branch of chemistry which deal with the study of relationship between the physical properties of a substance along with the chemical changes in them simple definition صحیح شو بلې زموږ سره ارګینیک کیمستري ګوره ارګینیک کیمستري نه مخکې یو لاول یو ټرم دی دا وپېژنئ دوی دلته تاسو ته ښولی هم دی هایډروکاربنز دا هایډروکاربنز وایي څه ته ګوره زموږ سره ایلیمنټ دی که نه نو په ایلیمنټ کې یو دوه ایلیمنټ دی هغې ته وایي هایډروجن او کاربن کله چې دا هایډروجن او کاربن رایوځای شي دې ته وایي هایډروکاربنز نو هر هغه کمپاونډ چې پای کې هایډروجن او کاربن صرف هایډروجن او کمپاونډ دې ته مونږ هایډروکاربنز وایو صحیح شو لکه هایډروجن او کاربن چې په څه کې دي که نه خو چې صرف پکې هغې ته مونږ هایډروکاربنز وایو او اینډ دیر ډیرایویټیوز دې ته وایي چې دا هایډروکاربنز چې رایوځای شوي دي د دې نه کم ډیرایویټیوز جوړ شوي د ډیرایویټیوز مطلب چې دا ډیرایوډ شوي دي د دې هایډروکاربنز نه صحیح شو د ډیفینیشن کې مونږ وایو ارګینیک کیمستري پښتو کې ځان پوه کوي چې ارګینیک کیمستري د کیمستري هر هغه برانچ دی چې په دې کې مونږ ارګینیک کمپاونډز یا هایډروکاربن سټډي کوو hydrocarbons of the derivative study ko the branch of chemistry which deal with the study of hydrocarbons and their derivatives is called organic chemistry yeah the branch of chemistry which deal with the study of organic compounds is called organic chemistry so you simple دغه څه راځي inorganic مطلب organic hydrocarbons چې کوم یو صرف hydrocarbons دا غې نه علاوه چې مونږ کوم study کوو هغه مونږ په inorganic کې study کو صحیح شو deal with the study of all elements and compounds except hydrocarbons hydrocarbon نه بغیر چې کوم compound په دې کې موږ صرف هغه study کو نو دغه definition same دغه definition دی چې the inorganic chemistry is the branch of دا په ټولو کې دا دوه آسان دي the branch of chemistry which deal with the study of all elements and compound except hydrocarbons او bracket کې اوس لیکل چې organic compound and their derivatives ارګینیک کمپاوند او په هایډروکاربنز کې بیا هم ډیفرنس شته خو تاسو ته لا اوس نشته نو دغه څه یاد کړئ صحیح شو چې د برانچ اف کیمستري وچ ډیل ود د سټډي اف all elements and compound except hydrocarbons organic compound bracket کې
and their derivatives او د دې نه چې څه derived شوي دي. Analytical chemistry موږ ته څه وایي؟ Analytical chemistry دا وایي که نه چې analytical ښه deal with the study of qualitative analysis of matter. quantitative دی ته وایي که نه چې د دې quantity څونه ده، مطلب دا شی په amount کې څونه دی، په مقدار کې څونه دی، یو دی، دوه دی، درې دی، څلور دی. صحیح شو؟ کوالټیټیو دی ته وایي چې د یو شی دی د دې کوالټي څنګه ده، مطلب ښه دی، بد دی، دا ښه قسم دی، بد قسم دی، څنګه مطلب ټایپ یې څه دی، څه قسمه دی. نو دغه څه ډیفینیشن ډیل ود د سټډي اف کوالټیټیو اینڈ کوانټیټیټیو انالیسیس اف میټر. په دې کې مونږه په دې کیمستري په دې برانچ کې مونږه صرف انالیسیس کو، کوالټیټیو او کوانټیټیټیو انالیسیس اف میټر به مونږ کو. صحیح شو؟ ښه انډسټریل کیمستري زیاتره په دې کې داسې دغه دي که نه، زیاتره نو بلکې ټول دي داسې برانچز دي که نه چې د هغې د نوم نه مونږ ته اندازه کېږي. لکه اوس پکې دا مخې ته بل راغی انډسټریل کیمستري. انډسټریل کیمستري څه ته وایي ګورئ. انډسټریل کیمستري deal with the study of techniques and chemical process for the preparation of different industrial products. په انډسټریل کیمستري کې به مونږ د هر هغه پروسس سټډي کوو چې هغه په ډیفرنٹ انډسټریل پروډکټس چې کله جوړ شي که نه، کله چې ډیفرنٹ انډسټریل پروډکټس جوړ شي په کم پروسس باندې چې جوړ شوی دی، دا پروسس وغیره دا ټول هر څه مونږ په څه کې وایو؟ انډسټریل کیمستري کې وایو. دا پروسس یې وایو، دا ټیکنیک یې وایو، دا مطلب دا ټول مونږ په دې کې وایو. صحیح شو؟ نو تاسو داسې سیمپل ویلی شئ چې د برانچ اف کیمستري وچ ډیل ود د سټډي اف انډسټریل پروډکټس اینڈ د پروسیسز فار د پریپریشن اف ډیفرنٹ انډسټریل پروډکټس. صحیح شو؟ دغه څه سیمپل دی، د دوی د ډیفینیشن ډېرې سیمپل دی، ډېرې زیاتې سیمپل دي. ښه نیوکلیر کیمستري ده. نیوکلیر کیمستري سیمپل د نوم نه پته لګي چې د برانچ اف کیمستري which deal with the study of nucleus. صحیح شو؟ نیوکلیس کې بیا الکترون دي، پروټون دي، نیوټرون دي، مخې ته شته 3-4 چپټر کې شته، دې باندې ښکلې بانډونه د ټول هر څه قصې دي، هغه به انشاءالله کوو، برابر به یې کوو. صحیح شو؟ نو د برانچ اف کیمستري which deal with the study of nucleus is called nuclear chemistry. بایوکیمستري اوس ګورئ، بایوکیمستري ډېر یو ویسټ فیلډ دی. صحیح شو؟ او دې په میډیکل سایډ کې هم ډېر لاس ورکړی دی، بلکې مونږ به داسې ووایو چې میډیکل فیلډ د بایوکیمستري نه بغیر هیڅ هم نه دی. نو وی کنسرن with the study of synthesis, composition, decomposition and chemical reaction of substance which take place in living organism. صحیح شو؟ نو تاسو داسې سیمپل ډیفینیشن هم کولی شئ چې د برانچ اف کیمستري which deal with the study of chemical reactions which take place in living organism. یا داسې به بالکل شارټ شي، دو چې څنګه لیکل دی داسې بالکل بهترین دی چې بایوکیمستري از د برانچ اف chemistry which deal with the study of synthesis, composition, decomposition and chemical reaction of substance which take place in living organism. دا هم ټیک دی. یا the branch of chemistry which deal with the study of chemical reaction of substance which take place in living organism. دغه هم ټیک دی. صحیح شو؟ بل د انوایرمنټل کیمستري. انوایرمنټل کیمستري نوم نه پته لګي چې پای کې هغه به د انوایرمنټ په باره کې. نو کنسرن with the interaction of chemical substance process with environment and their impact on it. مطلب چې یو کیمیکل دی، صحیح شو، د دې په انوایرمنټ باندې څه افیکټ دی او د دې انوایرمنټ په څه افیکټ دی. بس دغې ته دغه چې مونږ سټډي کوو د دې سټډي ته انوایرمنټل کیمستري وایي. په انګلیش کې ورته غوږ شئ، که ځان سره نوټ کوئ نوټ یې کوئ. د برانچ اف کیمستري which deal with the study of interaction of chemical substance with the environment and their impact on it. انشاءالله نور چې کوم دي دې کې چاته څه مسلې وي ما دا تپوس کولی شي، کمنټ سیکشن کې تپوس هم کولی شي، او که چاته د دې نوټس پکاري نو انشاءالله نوټس به ورته هم جوړ کړم، او ښه بالکل ایزي به وي، خو ډیفینیشن به یې د دې بک ته وي، ډیټیل به زه خپل کم او اگزامپل به هم زما وي، خو ډیفینیشن به د بک وي، ځکه د دې نه بل ښه ډیفینیشن نشته. او دا تاسو د میټرک کې هم اف ایس سی کې هم تاسو دا ډیفینیشن یوز کولی شئ. صحیح شو؟ هغې کې لږ بیا لږ اوږد شي خو فرق نه کوي، بس دغه ډیفینیشن دی، دې نه بل ښه دغه نشتی. بس دا بک دی، دا ستاسو دی. او نور که چاته سم مسله ما ته کمنټ سیکشن کې ووایي. صحیح شو؟
او خپل ملګرو سره شیر کړئ، چاته مشکلات وي دا سره شیر کړئ. صحیح شو. والسلام.